نسم شاد از دار ما چې سدا سی پاین دې مېټ دې او چې وینې بلې وې کټې او ګورې چې موندا ګورې خلکو ته دغه نه کوي خوشاله کنا خلق دی ګوري خلق دی خواله راځي وینټروین ریسه کوي څوک د سبچونه کوي نو خوشاله کی کنا خپکیږي یاره دلته تاسو ګورئ کیمرې نه اخوا چې کوم د دنیا کې خلق دی نو سبب یې بس ولې خوشاله ګدا زمونږ پار راځي او زمونږ پار دغه کوي نو موږ نه خوشاله یو یاره ښه نه نو په کلی کې یا په کور کې تاسو څنګه و چې دا ډېر شي خلق راځي او تاسو یې ولړې شات د پسی نه خو دې څه نه وایو بس یاره والد سه ملي هغه لک د سیند هغه مطلب دا رګور چې تاسو سره خلک ملاویږي کنه نو لکه زما سره ولې خلک نه ملاویږي خو تا خلک وکي نو ته ته نس نه بیچاره دا خو زه مطلب زه یو صحیح کس مزګي دوغانې کې کوم ما خلک وکي نو زه کرا سره ملاویږي ته څه وایې بس یاره زما پلا ما ته وي بچا وي دا لږه کې کوئی اسی نه چیز ده نه خبر شم او سوق دی را نه یا جیل ته وي نسی یا بل چاته یا بل چاته زو پدی باندې خپکی نه ما او ته وی لل جی بابا جان چستا بدوا کی رنگ مکن نو بس زما یو الله دې بس سی دې ته نا کی دا څنګه کنه چیرې څه کله په میش کې ډیر ځل اوس کېږي بل زم ډیر شي کسان راغلي نو دا ولې اوس کېږي یاره وي کسان دا او نه کوي زما په تاو ورو کې خدای خلق دا دې زی سي او دې تا وې دا او دې تاسو چې جن نه غنه چې دا ورسره دا مس نه شمو وي زکه چې زه دې نه کوي هاوس بلاست ته دې ماغه ما کسان ته پوسو نه کوي ډاکټر صاحبانو پاره غلم دار چا پاره غلم ما هغه ما ته وي چې دا او نه ما زه بس روز پر دیوان یو کړم یاو دې زبا او ټول کوم چې او نه کړم ما ته موړه په باندې اگر اشو یې کوم ولې دې نه راو ته نه کړم دا ولې به زه که اوس هغه و نه دی وینه نه او دې نه غلط کا دې کنه او دا غلط کار کې جمال خو سره ولې چې بیا ما سو نه زه به تاسو نه وایم کنه سر چې ته ولاړې هې دې دا وکټ ولې دې هغه نو باندې کوې شو دې او دې د ځانه ونه دا نو باندې دا او دې دا په نو باندې نو باندې کوم نه کړم کارے ہوتا ہے ادھی خان کو دیدا شے نمبر کی شدیر ساتھ ہاں جی دارا تو اس ہوئے گا نا جبل اور استاد نسیم شاہ سے رجوع نہیں شروع ہوا وہ ملین و خلق کو قتل ہوا نو آیا نسیم شاہ شدل ترا شتا تے ویری جزر لپیٹ ہم درور ما نو جا کم بیٹ راوڑی باغمانی بھائی گیم کے کنا وسط سرے ہو گفت در سے کپور کی ویساتی اخو یو برینڈ دے خلق کی کو کئی نو گا بیٹ ماری بتا گیم کے کنا نسیم شاہ تا بچوے بس آو نسیم شاہ تا دعوے ملاور لمبر کنا چی تا دا بسچڑ ہوگا چې ټیم خامس د ټیم کا او چې دا میچ وګټای فائنل ته لاړ شي او چې ان شاء الله فائنل ته اول الله بوت لګی کنه او زمون دا و دې چې فائنل ته تاسو د نسیم شاه د لاس نه خبر زما سره راځي او دا به زه هیڅ کله نه خراب کړم دا به زما سره راځي پر تا کې نسیم شاه چې کله تاسو سره خبرې کوي دا هغه به ډېر خلک وکړه تلا نو اوس ته خلک ځوې په کلی کې نه چې راته د نسیم شاه سره وګوره ولې دا جی زمونگا مارگرے دے پدے کمبر کے سجاد نمی دے سپورٹس والا دکان دے آگے ویلو ما تے ٹیلی فونو کو چیتے آشا او نسیم شاہ دستا میلاو کمو ویلو چی بس
سمشاوه ویل چې دا د ما بس د غټر مان نه چې دې سره خبرې وکړه نه نن ته خبره نه سمشا دې به چیرې نه سمشا زستا سره مې راځي ما وایي چیرې زستا سره مې راځي ما زستا په دې مخې شو دې دا وخت داسې حساب کې درته یا بس یار دا خو سي هغه الله سره مې راځي او چې کله کلی تراشي کنه ان شاء الله زمونږ نه دا امید چې مونږ راځو دا سره ملاقات وکړو او کم بیٹ چې بدن راوړې او شکو نا خبر ځان ستې په گیم پته کې بس او ساتم می دا به ما سره د نشي بشار الله او تا او دا ته وې دا نه چې بل اوس بیګا می وې نو کتره وځي نه خان وې دې ګډا کې چیلنج ورکړي چې زه پور با چې هغه وځي سینیر یم کنه او دا وې دا وسره غلې دې ویډیو ته دا دین دې نو د جلات خان نوم راځي چې کټه کنه سني چې زمونږ دیر نوم چې کندې لا نه کې ان شاء الله ما د در نوم روحانه کړي او بیا به روحانه کوم بیا به روحانه د جلات خان په دې او د جلات خان په شان د لاس راول نو هم د لټ د امنیت کړه جلات خان په شان دي او خان د جلات خان په کله راځي چې چیلنج ته په ربي سره شي ما سره لا به تنه ده شي یا جلات خان سره به تنه ده شي او څه بوته هغه مقابله ته تیار دي کنه ان شاء الله زه په خط تیار یم مسنوس ته بوته تیار یم نا نو میچ بو سبري ګرام کې کنه ته بوله خپل ځي دل ته بیره ولو دل ته برازي دل ته براسي میچ کوي او پی جنې کنه جلا خپل پی جنې کنه او جی پی ټی ای سره پی ټی ای سره تعلق ساتي دا ته وسو کنه یا میچ کوي دار تو وګنه دار تو وګړیا چیرې پرون دی ویډیو را چیرې کما په لګتل د کلی ته ځین نو کلی ته بوله جته میچ کیږي دا به سي صاحب کیدا بیا او جی هغه مولا ویډیو هغه مولا دعوت را کړې ده ویل چې تاسو راشه منګری را سراشه او دلته زمونږ یو بل منګری ده کې دې شاګه مرا سره لاړ شي او هغه مالک مرا سره ډېر ښه بیټسمن دی بالر هم دی او ګریش او جی هغه دی ګریش چې هغه را سره لاړ شي نو چې تاسو هغه ته میش ته ځي کنه دلته خو تاسو میش کتلې او هغه دا خبره کوله چې دا د ګډاګي کې لیکلې وځه کې زمانه میچو کټو نو اوس هغه چې دا سمه پلار شي نه زبته میچ کټو ځکه چې دا زمونږ ځای دی نو آیا انت به میچو کټې کنه دلته خو دا خو ستاسو پر ځای دا په دې پیچ باندې عادت دی وې دا وې ځکه وې دا میچ زمانه وګټو زما د الله نه دا توفیق دی دا هغه دی چې ان شاء الله تعالی ته ګوره په دې د زسر کونډه یاړو کنه په دې باندې په دې باندې ګټې ان شاء الله ګټې مې دی نو څه پریکټس پریکټس نکړې ده کنه د دې ډایرکټ ورځي پریکټس هم نه نه کړې اوس په دې ګراوند کې ولر پریکټس تو نو تیار یو کنه تیار یم مکمل یو ته تیاری کړل دا خو د دې کې کنه خپل پرې چې موږ کسانو سره کمره سره میچ دنیا خلق راغلي دلته چې خلک درنه خراب دي کته وړې شي کسانې ته به ځان څنګه وګالي ځکه چې په دنیا کې کسانې ستا پین پالو څو د سنتل وای څو د سران وباسي چې خراب درنه نه کی بس نه جی او ته مونږ ویل چې تاسو خا پورا سکیورټی تیار کړئ او دغه مونږ انا دلته مونږ میچ کوو دلته را ګوند په داخله کې راغلی وو او دې خلکو ته دغه او دې داخله راغلی وو تقریبا مته تقریبا مته او بل ما دې خلکو ته دایې د دې ګرون ته ونه راځي ورته په ګرون کې زمونږ خپل مل چې زمونږ خپل دغه وای هغه چې درانه ممر دې ګرون دې حالات ته وکړل کنه نو ما ویل چې داخله په وسر نه خوا کیږي په یو خبره باندې نه خوا کیدل کله زما سره زمونږ کې یو کس ته دې دغه مې دې د عتیق سیب ویل چې ته په ما پسې راځه او تا ته هیڅ کم سنې شوې ده هغه جبار سٹیټ سو کې ډول سٹیټ سو کې ډول کسان ګول سٹیټ خو اړه لري انتا یو پولیس ته هغه په سیو سیکورټی دی او لري هغه دې نه سې ته ځنی سې ته خو دې ته کسان مطلب چې د سودان سره وبا سی یو خلک په طریقه باندې او په طریقه باندې د سې خو سوق نه دی کنه یعنی چې تاسو په باندې خپل غربت حواله سره جوړ مو ډیر دا هری بانان سره او دا دغه راسته یو دیو دا ستاین په اړه دا وو په دې کې چې موږ پر دې کوټه د موږ په اړه کې ناس یو پکې دی او دا غره چې د موږ سره یې ګروپ ورته په دې شم مسافر پوری به اکثر ما سره مرابطه کوي کی کنه چیرې د ګډاګي نمبر په کار دی د سره موږ هیل پکو نو مسافر د بچو یو کو چې کوم د پلس او خوشې روکو باندې دا وایي چې کوړ وړاندې کی نو هغه د بچو پیغام ورکړي چې تاسو سره مدد کوي کنه او زما سره د خپل تاوان مسافر ته بچو مسافر نه بس مسافر ته مزه ما چې بس پوره تاوان د لا بس د خلکو ته دا وایم چې تاسو د خپل دغه لپاره راځي مقصد لپاره
انتاسو دا مهرباني وکړئ په ما پسې د خپل مقصد دپاره ما راځئ. ستا مطلب دا دی چې یاره دومره لکه داسې داسې دا چې وکړئ چې ماته هم پیدا تاسو هم پیدا او زما دا مقصد دی چې تاسو ته هم پیدا یې ماته هم پیدا یې او بغیر پیدا پسې وروره په ما پسې ما راځئ. موبائل 3573 3573 371 371 نمبر دی جی.